السلام علیکم بیا هم خوشحاله یم چې زه بیا ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم او د یو نوي موضوع سره زمونږ نننۍ موضوع چې دریم فصل د لوی اقتصاد د بنسټونو جوړوي هغه د اقتصادي دوران تیوري ده چې په دې اکله باندې مختلفې تیوریانې وړاندې شوې دي چې هر یو به انشاءالله موږ تاسو په توضیح په تفصیل سره مطالعه کړو کومې موخې چې موږ تاسو د نننۍ جلسې څخه لرو هغه عبارت له خپله اقتصادي دایروي جریان څخه ده په دې به بحث ولرو چې هدف دی اقتصادي دایروي جریان څخه څه شی ده او دومه موضوع چې غواړو په هغې باندې بحث ولرو هغه د ډاکتر فرانسوا اقتصادي جدول ده چې هغه په لومړي ځل چې کله دغه جدول رامنځته کوي په څه ډول هغه دا جدول تشریح کوي نو په دې هکله به انشاءالله موږ تاسو مفصل توضیحات ولرو اوس راځو اقتصادي دایروي جریان ته کله موږ تاسو چې د اقتصادي دایروي جریان څخه بحث کوو اصلي هدف یا موخه مو د دغې اقتصادي دایروي جریان څخه دا ده چې په اقتصاد کې چې کوم هغه اقتصادي سکتورونه شتون لري د هغوی تر مابین دغه توکي او خدمات او پیسې په څه ډول تبادله کیږي مثلا اقتصادي جریان ده همدا اوس په اقتصاد کې څنګه توکي او خدمات د اقتصادي سکتورونو تر مابین تبادله کیږي او د دغې توکو او خدماتو په مقابل کې چې کوم پیسې ورکړل کیږي اخیستل کیږي هغه په کوم شکل سره دي نو په دې هکله به انشاءالله موږ تاسو په دغې فصل کې مفصل توضیحات او تفصیلات ولرو کله چې موږ تاسو د واحدونو څخه بحث کوو د اقتصادي واحدونو څخه نو موږ او تاسو په اقتصاد کې څنګه چې تاسو په سلایډ کې ګورئ اقتصادي واحدونو څخه تشکیل شوی زموږ او تاسو اقتصاد هغه عبارت له کورنۍ څخه ده یا هاوس هولډ چې موږ ورته وایو تصدي شوه یعنی هماغه کمپنۍ یا شرکت یا سازمان شو دولت شو بازار بازار د مواد خام بازار د فروش بازار د عوامل تولید هدف د دې موږ تاسو دلته پانګه او د بهرنۍ سوداګرۍ سکتور نو دا هغه واحدونه دي چې زموږ استاسو یو اقتصاد د هغه څخه څه شوی تشکیل شوی یا جوړ شوی د اقتصادي جریان په هکله باندې ډاکټر فرانسوا لومړی کس لومړی شخصیت و چې هغه دغه موضوع چې کړله وړاندې کړله دا فرانسوا وایي کله چې تولیدات ترسره کیږي یا هغه جریان یا هغه لیکت په مابین د پیسو او تولیداتو رامنځته کیږي هغه په کوم شکل سره ترسره کیږي نو په دې هکله باندې دا لومړی کس و چې دغه جدول یا دغه دوران چیک وړاندې کړ څنګه چې تاسو په دغه سلاید کې ګورئ فرانسوا په دې عقیده ده چې همیشه تولید او توزیع دا دواړه یو بل سره ډیر تړلی دي په دې معنا که چېرته موږ تاسو تولیدات ونه لرو هیڅ وخت موږ تاسو توضیعات یا توزیع نشو ترسره کولی یعنی د توزیع ترسره کولو لپاره باید تولید شتون ولري او که چېرته تولید شتون ونه لري موږ تاسو هیڅ وخت تولیدات نشو توزیع کولی دلته دغه ډاکټر فرانسوا کله چې دغه اقتصادي جدول وړاندې کوي د دې له نظره البته د تاریخ له نظره خپله فرانسوا مؤسس دی یو مکتب چې په نوم د فیزیوکرات هم یادیږي رامنځته کړی یا تشکیل کړی و او خپله دغه شخص په دې معتقد و چې اصلا دغه ارزش چې رامنځته کوي یا اصلا دغه تولید چې رامنځته کیږي هغه د بزګر یعنی هغه دهقان له مټه یا د هغه له زوره رامنځته کیږي نو په هغه وخت کې کله چې دغه تیوري دا وړاندې کوي فرانسوا دغه صنعتي سکتور دومره رشد نه وي کړی چې هغې ته ارزش قایل شي او د هغې ونډه په اقتصاد کې یو مهم وبلی نو د دې لپاره دغه خپله زراعت ته ډیر زیات ارزش قایلیږي او ترجیح ورکوي اما کله چې دغه
تیوری دوران دا پخپل دغه ماډل کې وړاندې کوي او توضیح کوي. دا په بعضی فرضیو باندې ایښودل شوې ده. یعنی که څنګه تاسو پوهیږئ کله چې موږ اقتصاد کې یو موضوع واضح کوو یا په هغې اکله باندې یو نظر ورکول کیږي، حتما د هغه نظر وړاندې کولو لپاره موږ بعضې فرضیې په نظر کې نیسو. یعنی فرض که دغه موضوعات دغسې په نظر کې ونیول شي، نو د دې نتیجه به دغسې موږ ترلاسه کوو. نو په همدغه شکل فرانسوا کنا هم کله چې دغه موضوع وړاندې کوي، هغه وایي چې موږ او تاسو باید د دې لپاره بعضې فرضیې په نظر کې ولرو. لومړی، باید اقتصاد آزادې سیالۍ پورې تړلی وي، اما نړیوال سوداګرۍ پکې شتون نه لري. لکه چې تاسو شاید په نورو موضوعات یا مضامینو کې هم اوریدلی وي، کله چې موږ د آزادې سیالۍ نه بحث کوو، یعنی د موږ اصطلاح چې ورته لرو رقابت آزاد یا آزاد سیالۍ یا هم پرفیکټ کمپټیشن موږ ورته وایو. یعنی دغه ډول بازار باید شتون ولري. خصوصیات د آزاد رقابت چی شي دي؟ کله چې موږ تاسو د آزاد رقابت نه یا آزاد سیالۍ نه بحث کوو، دلته هیڅ ډول محدودیت شتون نه لري د تولید کوونکي په هکله باندې او همچنان د تقاضا کوونکي په هکله باندې، نه د تعیین د قیمت په هکله باندې کوم داسې یو ځواک شتون لري چې د هغې لپاره قیمت دی. یعنی دلته داخلیدل په بازار کې او وتل له بازاره هیڅ ډول محدودیت شتون نه لري او آزاد دی ټول تولید کوونکي چې بازار ته راشي او بازار نه اوزي. نو د دې له نظره باید دغسې یو اقتصاد حکم فرماوي او د دې ترڅنګ باید نړیوال سوداګري شتون ونه لري. لکه چې موږ او تاسو مخکې جلساتو کې بحث درلود، مطالعه مو وکړله چې سوداګری بیلانس شتون نشته، یعنی نه صادرات شته نه واردات شته. هر څه چې ترسره کیږي هغه صرف و صرف داخل دی مملکت کې ترسره کیږي. دومه فرضیه، په ځمکه کې د مالکیت آزادي، یعنی مالکین د ځمکې چې دي هغوی آزاد دي، هغوی باندې کاملا مالکیت لري. دریمه موضوع، په هر کال کې چې کومه سپما ترسره کیږي د دولت له طریقه، نو دغه سپما دوباره زمونږ او ستاسو د استهلاک یا لګښت سره باید مساوي. حالانکه دا د تیوري له نظره داسې ده، اما هیڅ وخت داسې امکان نه لري. ښه، یعنی د دې لپاره چې په لومړي ځل دغه دوران رامنځته کړو، نو دغسې یو فرضیات په نظر کې ولرو. نو دغه درې فرضیې باید په نظر کې ولرل سي: آزاده سیالۍ، په ځمکه کې د مالکیت آزادي، او هر کال کومه چې سپما رامنځته کیږي د پانګې په اړوند، نو هغه د استهلاک له لګښت سره باید څه وي؟ مساوي وي. هغه وخت کې خپله فرانسوا کنا دغه د ټولنې وګړي په څلورو برخو ویشل. یو تولید کوونکي طبقه وه. تولید کوونکي طبقه هدف هماغه بزګر دي یا کروندګر چې موږ ورته وایو، یا هم دهقان. د ده له نظره دغه یګانه مؤلد طبقه ده، یعنی تولید کوونکي طبقه ده. دوم، سختنان یا هم د ځمکې لرونکي طبقه، هغه افراد او اشخاص چې ځمکې هغوی پورې تړلي دي، یعنی ځمکې یو چا پورې تړلي دي، کروندګر بل څوک دي. او درېمه طبقه، هغه طبقه چې تولید کې هیڅ ونډه نه لري، لکه سوداګر شو. او څلورمه طبقه د کارګرانو طبقه ده. دغه جریان خپله فرانسوا کنا لکه څنګه تاسو دغه سلاید کې ګورئ دغسې تشریح کوي. مثلا فرض کوي کله چې په اقتصاد کې تولید رامنځته کیږي، تولید څوک رامنځته کوي؟ بزګر، یعنی هماغه کروندګر دهقان. نو فرض کا چې دوی هغه شتمنۍ چې رامنځته کوي، یعنی کله چې تولیدات یې ترسره کړل، د دغې تولیداتو ارزش په اندازه د 5 میلیاردو فرانک د فرانسې فرانکو ارزش را ایجاد کړه. ښه، ارزش چې رامنځته شو یا ایجاد شو په اندازه د 5 میلیاردو، دا څرنګه په مابین د دغې درې طبقو کې ویشل کیږي؟ چې یو بزګر ده، چې یو سوداګر یا صنعتکار ده، او بل د ځمکو سختنان دي، یعنی هغه څوک چې ځمکې هغوی پورې تړلي دي. نو د دوی تر مابین دغه ځمکې په کوم ډول توضیح کیږي او ویشل کیږي؟ لومړی، دغه 5 میلیارده فرانکه
جملې څخه 2 میلیارد فرانکا د زمکو سختنانو ته لیکدول کیږي د اجاره په نوم باندې. یعنی زمکه د زمکو سختنانو پورې تړلې وه، نو بزګر یا کروندګر هغه نه په اجاره نیولې وه او د هغه قیمت ورته ورکوي په اندازې د 2 میلیارده. پاتې شو 3 میلیارده. متوقعي 2 میلیارده خپله دغه کروندګر یا د بزګر یا دهقان د خپل د لګښت لپاره هغه ځان سره ساتي. پاتې کیږي 1 میلیارد. دغه 1 میلیارد دا چې دا هغه سوداګر یا صنعتګر ته ورکوي، مثلا په آینده کې کوم تجهیزات یا وسایلو ته که چېرته دغه د ځمکې بزګران ضرورت پیدا کړي، د هغه په مقابل کې تیر اخلي. کله چې 1 میلیارد د ځمکې د سختن نه او 1 میلیارد د بزګر نه دغه سوداګر یا صنعتکارانو ته انتقال شول، نو دلته مجموعا 100 میلیارده شو 2 میلیارده. دوباره دغه سوداګر یا صنعتکاران یا د ناتولیده طبقه دغه 2 میلیارد چې ترلاسه کړی وي، دوباره د ځمکې سختنانو ته ورکول کیږي. د ځمکې سختنانو ته څه شي لپاره ورکول کیږي؟ د خوراکي توکو ترلاسه کولو لپاره دوباره دغه مبلغ چاته ورکول کیږي؟ بزګر یا کروندګر ته ورکول کیږي. د ځمکو سختنانو سره که ستاسو یاد وي، بزګرانو 2 میلیارد ورکړی وي د اجارې. هغه 2 میلیاردو نه 1 میلیارد دغه د ځمکې سختنان دوباره د بزګرانو ته یا هم کروندګر ته ورکوي او په مقابل کې خوراکي توکي ترلاسه کوي، او متبقي 1 میلیارد نور چې پاتې دي دا له سوداګر یا صنعتګرانو نه خپل د احتیاج د رفع کولو لپاره نورو توکو ته چې کله ضرورت ولري هغه ته ورکول کیږي. نو دغلته که تاسو متوجه شوي یاست، دغه د 15 میلیارد فرانکو جریان په اقتصاد کې په هغه وخت کې داسې ډول و، یعنی چې نه موږ او تاسو خارجي بازار درلود، یعنی په دې معنا چې یو سکتور خارجي شتون نه لري چې راکړه ورکړه پکې صورت ونیسي، او صرف و صرف دلته هغه تولید یا ارزش په مابین د درې طبقو کې توضیح او تشریح شو چې څنګه یو بل سره تقسیمیږي د یو بل په مابین کې. نو متبقي بیرته دغه 15 میلیارد فرانکا دوباره ځي بزګر ته. لکه څنګه تاسو فرضی اورېدلې وه، څومره چې د کال لګښت چې عبارت له 15 میلیاردونه، دوباره په همغه اندازه پانګونه یا سپما ترسره کیږي. نو په دغسې یو ډول اقتصاد کې هیڅ نوه رشد ځای نشته او رشد پکې شتون یا وجود نه لري. نو دغه لومړنی شخص و چې څنګه په یو ټولنه کې دغه توکي او پیسې د یو بل په مابین کې تبادله کیږي. نو دغه د نن درس موضوعات او مسایل و، الله دې وکړي چې تاسو ټول پرې پوه شوي یاست. نو په دې حکله باندې زموږ تاسو دغه درس ادامه لري، او انشاءالله موږ تاسو دغه خپل ماډل یا د خپل جدول لږ ذره فراخوو او نور سکتورونه هم پکې داخل کوو، او ګورو چې د هغې په شتون سره موږ څنګه دغه توکي او پیسې د یو بل تر مابین څه کوو تبادله کوو. نو دا د نن جلسه، الله دې وکړي چې تاسو پرې پوه شوي یاست او ستاسو ټولو د موفقیت په هیله خوشحاله شېبې ولرئ. د الله پامان.